السلام علیکم دا زما بشاری تاسو کوم بیکگراوند سره دا خپل بیکگراوند نه دی جدي نن ویډیو کې دی چې تاسو کوم چې دا څنګه دا ویډیو بیکگراوند بدلیږي نو راځي آسان طریقه دا کې ویډیو په خاطر شاید لایک زو شیر کړئ مکمل ہو کتلا پدی طریقہ من استا سو ویڈیو بیک گراؤنڈ چینج کی گی سمر خپل آسان طریقہ دا او بغیر دی اپلیکیشن بغیر سر پیسونا استا طریقہ دا صفا ویڈیو جوړی تا سو دا یو گوری سمر خیستا را تا سو دا یوٹیوب چینل لپاره دا شن ویڈیو گانے بیک گراؤنڈ بدل پے